孔子，孔子。Confucius cedah milad namaki pa pinzah sewayau panzu semkal ke zigi dalai, da cin pa kultur bandai teratulu dari rewari agi zigi daralu dalai di. Kacaham haga pa yawa bewazri kura neki luishu, hula ziyatu mashhuru huum ku cahaya zdakari wukli. Warpasi ye da Confucianism afkaru bansut ki hud.Confucianism پرده تینگار کوي چې سړی دی په خپل د ځان روزنه وکړي یا د بل سره د همغږي اړیکې ټینګې کړي او د زلو درناوی او احترام دی وکړي د دوستانو ترمنځ د صداقت رښتینی او دوستانه اړیکې ټینګې کړي حکومرانان باید د خلکو د نیکمرغه ژوند لپاره کوښښ وکړي دګراس Confucius یو ستر ښوونکی دی او ویې غوښتل چې هر سړی د زده کړې حق لري هغه د خپلو افکارو د خپرولو لپاره زیاتو هیوادونو ته سفرونه وکړل او هیله من و چې افکار به یې د هیواد د ادارې په باره کې رول ولوبوي که څه هم بریالی نه شو خو هیڅکله یې خپل امید له لاسه ورنه کړ Confucius د چینی ملت ستر روحاني لارښوونکی دی د دوو زرو کلونو را په دې خوا د کانفوسیوس افکارو په چین کې او حتی په ټولې نړۍ باندې ژوره اغیزه کړې ده د ده افکار د ختیځ کلتور د یو ډول نښې په توګه ګڼل کېږي孔子，孔子。